بچپن مسنګه تیر کړی یا بچپن کې کوم خوبونه وو کوم منزل مزان ته ټاکلی وو بچپن نه دا وه زه سپورټس کې ډېر اینو ما او هغې نه پس چې کوم دی نو ما نیشنل لیول باندې سافټ بال دوه ځله کړی دی او پروینشل لیول باندې مې یو ځله کړی دی سره سره زه کرکټ کې ما گیمس کړی دي ټیبل ټینس هم ما کړی دی نو ډفرنٹ سپورټس کې زه ډېره انوالوډ هم هغې نه زه بیا برټش کاؤنسل طرف نه یو ډریمز اینڈ ټیمس پروجیکټ نو زه هغې دپاره انګلینڈ ته هم تللی وم د لف برا یونیورسٹی کې هم زمونږ یو سپورٹس په تھرو کلچرل گیپ برج کولو یو ایونٹ نو هغه ما اٹینڈ کړو نو هغه ما کړی دی او دې سره سره چې کوم دی نو بچپن نه زما ډېر زیات شوق وو چې زه هر شعبه کې تعلیم حاصل کړم او ما سره د ډیګریانه ډېرې زیاتې وي نو هغه ما سره هم شو هغه زما یو دغه پوره شو ځکه چې ما تاسو ته وایي چې ما یو ٹی پشاور نه سبق ویلی دی نو چونکہ ما بی ایس کړی دی کمپیوټر سائنسز نه نو زما ټیکنالوجي او ورسره ورسره چونکہ زه یو ٹی پشاور کې هم نو بیا روبوټکس هلته ډېر موږ سره دغه سوسایټیز وو نو روبوټکس کې ما دا وه چې پروګرامنګ به کوو د روبوټس میکینیکل انجینئرنګ والے چې کوم نو هغې به روبوټ جوړو الیکٹریکل نه موږ ټولو په یو ځای باندې کوو بیا به فلایټ کانټیسټ نو جزونه به هغوی جوړ کړلو او پروګرامنګ به ورته موږ کوو نو مایکرو کنټرولرز هغې په تھرو نو هغه هم زما شوقونه او روبوټ سره هم زما ډېر شوق وو نو روبوټکس والا شوق هم زما ډېر حد پورې پوره شو او هغې کې بیا دا وه چې زمونږ دوه کانٹیسٹ ہوں انس چکم یونیورسٹی دے اسلام آباد کی نو هغه کې موږ رانه را پراغلی یو د موږ روبوټ سودوا او چړم بي زل کلم کانټیسټ تلانو نو زموږ د روبوټ مو مه هونا صحیح صحیح نو هغه چې موږ چاته وي چې د سنوم د موږ ته مه هونا نو ټول بډر خاندل چې داسې غنوم دي نو موږ ډېر انجوای کړو او هغه روبوټکس والا شوق ما حد پوره پوره کړی دی بیا سپورټس هم ما کړی دی بل زما هیومن رائټس سره ډېر زیات شوق وو چې چا سره به زیات تر خو سره به په کلو کې تاسو وګورئ نو ډېر رویه به د خلکو ښه نه وه نه بیا غوښتل چې لور ورکړه وشي او که لور به به هم نو هغې ته بیا ډېر بد کتل اکثر به ما کتل چې چا کر به چرګ پوخ شو نو زامنو ته بیا هغه سینې او خپې کېښودې لوریانو ته بیا مرۍ مرۍ کېښودې نو زه به ډېره خفه کېدم چې دې لوریانو ته دوی ولې دا نو موږ به اکثر خاندل چې سپیر پارټس ټول دې خلکو ته کېښودل چې مرۍ او دا ټول هر څه هغې ته پراته دي ډېر خفه کېدو به په هغې باندې نو ما به اکثر هغوی سره په دې باندې بحث هم کوو چې هغوی به وایي چې زمونږ لوریانې نیخ وخې نو ما به ورته ستاسو لوریانې ولې نیخ وخې اوس په دې سټیټ چې ځکه لرالم نو زه په دې پوه شوم چې هغوی به ولې لوریانې نه غوښتې او خبره به ډېره مس انټرپریټ کېده د هغې وجه به دا وه چې د جینکو د مستقبل او د قسمت پته نه لګي چونکه هغه واده شي او لیټر آن خو په هغې باندې ظلم کېږي زیاتی کېږي او هغه خپه وي نو په هغې به مور پلار خپه وو او داسې ډېرې جینکې هم وي چې هغوی ته په خپل وراثت کې سره نه ملاوېږي نو هغه هم ډېر حد پورې زه اوس د هغې رایټس دپاره هم کار کوم لګیا نو آئی تھنک ډېر حد پورې ما خپل هغه ټول خواهشات ضرور پوره کړي صحیح دی جی.